امر الله سلیوای افغانستان کې د مرستو د ترلاسه کولو او ویش هیڅ میکانیزم نشته. د افغانستان د تیر جمهوري نظام لومړی مرستیال ویلي، کابل ته د نړیوالو مرستو د استولو بهیر لپاره هیڅ داسې یو میکانیزم نشته څو ډاډ ترلاسه شي چې دغه مرستې د طالبانو له لاسه نه تیریږي او یوازې اړو کسانو ته رسیږي. امرالله سلی تیره شپه په یو لړ ټویټونو کې ویلي، هغه معلومات چې له ده سره دي د ملګرو ملتونو او یا نورو غیر دولتي ادارو هیڅ ماموریتونه د طالبانو د استخباراتي ادارې له شتون پرته امکان نه لري. ښاغلی سلی دا ادعاوې پرته د کومو شواهدو د وړاندې کولو کړې، خو یادونه یې کړې چې کولی شي په دې اړه نومونه او تاریخونه شریک کړي. د امرالله سلی د ادعاو پر بنسټ طالبانو د پوهنې او روغتیا وزارتونو کې چې د ملګرو ملتونو او نورو ادارو له خوا یې ډېر ملاتړ کېږي ملایان مقرر کړي دي. ښاغلی سلی زیاته کړې ده، هیڅ یوه غیر دولتي اداره نشي کولی د طالبانو د استخباراتو له اجازې پرته حتی یو کارکوونکی هم استخدام کړي. یو بل مورد چې ښاغلی سلی اشاره ورته کړې ده، دا دی چې د ده په وینا ټول غیر دولتي ادارې باید د طالبانو د اقتصاد وزارت کې ثبت او رجستر شي، کنه نو د فعالیت اجازه نه ورکول کیږي. تر اوسه طالب چارواکو د امرالله سلی د څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی او نه یې هم په دې اړه د ازادي راډیو پوښتنې ځواب کړی. ملګرو ملتونو پرون افغانستان ته د نغد مرستو په اړه یوه اعلامیه خپره کړه. پیلامیه کراغلی چې افغانستان سره مرسته شوی پیسې د ملګرو ملتونو د مربوطه ادارو مصرف ښودل شوي دي. وړاندې په اعلامیه کې ویل شوي چې هیڅ ډول مرسته د طالبانو په اختیار کې نه ورکول کیږي او نه هم د دې هیواد کوم مرکزي بانک ته لیږدول کیږي، بلکې د ټولې مرستې د ملګرو ملتونو او نورو مرستو رسونکو موسسو لخوا لګول کیږي. د یونما په اعلامیه کې دا هم ویل شوي چې د 2020 کال د ډسمبر رئیس افغانستان ته د پیسو د انتقال د میکانیزم له رامنځته کېدو وروسته 1.3 میلیارد ډالر دغه هیواد ته انتقال شوي دي.